جنرال صاحب د تورخم په بارډر ته سر د خپل الوا ناست یم په خپل غړو کې مې پخکړې مطلب په سوچو غړو کې مې پخکړې ډېر مزیدار ده چې دا نری نری پشمک ستا په دې ږیره راغورځېږي او زه درله په دې خپل دغه پاکوم په دې خپله ژبه باندې جنرال صاحب داسې کار دی دا بشتره مې د له اغېستې نن د جمعې شپه مال چې دا خیر کار دی په دې نننۍ شپه وشي او دا مې د له ښایسته داسې چمکیدارې تصبیع اغېستې دی په دې بشتره کې به زما ستا دا یخ چې کوم دی دا یخ موسم یو دا بشتره ده د خوشبو والا دا پکې څه شعر ووتو خیر دی جنرال صاحب دا زما د چویس شعر دی چې ما برداشت کړي دا به م برداشت کړي صحیح ده که نه ته خو بس نور په سړیتوب باندې پوه نه شولې صحیح ده زه خو در پسې داسې درلم ما تا ته ډېر وویلې چې جنرال صاحب زه نور صبر والا نه یم نه یم خو ګاډي ته در وختم انتظار مې کوله تورخم په باډر باندې در کوزېږمه صحیح ده نوې بشتره مې هم در وړه د ثواب کار دی چې نن دا شیطان مړ کړو نو ښه به وي او ډېره ګرمه بشتره ده د به پکې زما سره داسې پوس پروت